محبت او دغه ما حالت کو کتلو او د زم د په فیصله باندې تمام علما بدنامې دل اسلام بدنامې دو او زمون د پټه خط بده د تک مکمل ته وړي او دا شی دوکه دا وخه تاسو په لار سو اور دو تاسو په تو لګي زلا د په هیڅ صورت باندې نن وسکه غم نه د سکوم د شان بالا سره پاره کوم د صرف د پاره کوم د ازل د پاره کوم دل پاس مال جان ہر سب قربان میں کسو ما سلیو کر اثر نہیں مکھن لو وصل نہ سو بے سلا غلط او پدی وجہ ہم دغه تاسو په تو لګی درا اسو غو تو څه دوه درا شو ما څه دوه کړی نه او دغه دغه اصل راغ ما کوم جل په کی وی جل به دې څه جل دا هغه جل دې خپل کسان پیش کی سل کسان غلط کی آشی مونږه مسلط کړی دا بار به مونږ خپل شکایت کړی دی جل نشته دی نه یو سلمان تسیل دی او په نشپا کا سان نور دی البته کوم په دې د اخر شکل د پاتمو ټولګي را مو په پیغام ورکوم د ځکه تاسو تاسو مان مو په